بیکګراوند کې تاسو له ټولې چپلې کتای شي. دا مو پہله دکان ده. آیا که د زرو روپو نه ونیسا تر لاک پورې تاسو بزنس چې چا آمدن وي هغه شروع کولی شي؟ مطلب دا ده بزنس چې که 10 سال وکړي او جاب ته 20 سال وکړي که نه نو زین چې بزنس په دې انشاءالله ته مالامال کی. یو ماشوم مور کیدا هغه د 1000 روپو نه یو کاروبار سٹارټ کړه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امانم افتاب افریدای دا یو ځلی بیا د نوی ویډیو په درنه خدمات کې تاسو سره حاضر یم. دوستانو بیک گراوند به مې کتای شو، انشاءالله ډیر پسند به تاسو له روزی دا بیک گراوند او کومه وعده چې ما تاسو سره کړې وه چې انشاءالله وتعالی زه به یو نوی ویډیو سره تاسو په خدمت کې حاضرېږم او زه به تاسو له خپل دوکانونه ښایم چې ما پهله یو دوکان و اوس مې الحمدلله ته دوه جوړ کړي دي. دوستانو تاسو له ما ویلي وو چې انشاءالله تاسو دپاره به زه خپله یو دوکان والا ویډیو اپلوډ کوم، نو دا ویډیو لیټ ویلې شوله. دین تاسو له زه لږ وضاحت کوم، ویلې چې دې کې هفته تیره شوله. تیرې جمعې باندې ما انټروډکشن والا ویډیو اپلوډ کړې وه چې زه به تاسو سره ډیره زر د خپلو دوکانونو والا ویډیو شیر کوم، خو هغې کې څه لغوندې ما ته بیا ټیک نه و، دې وجې نه په ویډیو کې لغوندې تاخیر راغی. زه معذرت غواړم. انشاءالله وتعالی تاسو سره به زه نوی ویډیوګانې ډیر زر زر په د موبایل سکرین باندې شیر کوم او ښه ایکسپیرینس په د خلکو والا تاسو سره شیر کوم چې بزنس یو ښه فیلډ ده. آیا که د زرو روپو نه ونیسا تر لاک پورې تاسو بزنس چې چا آمدن وي هغه شروع کولی شي؟ هڅه بزنس هم وي. مثال کې طور پر زه به نن تاسو له یو وړوکی غوندې ټیپس ډیر کوم. ما والد صاحب چې دا پراپرټي والا کار کوي، هغه پراپرټي آفیس کې چې ناست وي، نو یو ماشوم مور کیدا هغه د 1000 روپو نه یو کاروبار سٹارټ کړی ده. د څو نه؟ د 1000 روپو نه. اوس په یوه چیر په 1000 روپۍ باندې څه کیږي؟ 1000 روپۍ باندې ډیر شای کیږي، ځکه چې دا تاسو کتلی شو ایر فریشنر ده، د روم والا چې کومه سپری وي دا تاسو کتلی شو د موبایل په سکرین باندې. دا دې والا چې کوم بزنس ته دا تاسو د 1000 نه ونیسا تر څوره اگر پورې تلای شو، خو لکم کم سه کم چې دا کنه 1000 روپو نه تاسو دا چې 4000 روپۍ نه وي، 1000 خو نن سبزین چې د هر سړی سره په جوب کې پراتی وي. نو دې دپاره مې ته ووایي چې دا یو وړوکی غوندې بزنس ته دا تاسو شروع کولی شو د 1000 روپو نه. خو آیا که تو کې جذبه وي، تو کې ټیلنټ وي، ته شرمېږې نه، ته مخ له خبره کوای شي، ته دا تو کې دا افورټ وي چې زه یاره دا شای خرڅولی شم، ته خپل بزنس د 1000 روپو نه سٹارټ کولی شي. هغه څنګه؟ زه تاسو له ویایم دې والا چې کوم قیمت ته، نو دې والا تقریبا چې هولسیل ریټ له لوړ شي تو له به ملوېږي 160 نه ونیسا تر 180 په مانځ کې. بیا دې کې داسې هم شته دي چې هغه چې دا په 120 130 باندې مرو، نو ته چې د 1000 روپو نه دې والا کاروبار شروع کړې تو به 150 روپۍ کې هم چې توله دا پرېوځي، مطلب دا ده چې ته د هولسیل په ریټ ته 150 روپۍ کې رویچات کې، نو تو سره چې دانې د دې والا موجوده شوې. چې دانې زه اوس تاسو له ښایم دا یو د دوکاندار والا ریټ ته دا اوس وګورو، تاسو له به کتلی شي چې دا څو روپۍ ده. 280 روپۍ ریټ یې پرې لیکلی ده، نو دا 150 باندې چې ته خپله واخلې او په 280 په 300 باندې ښه د آرام سره خلک په توله سوال کوي چې دا را باندې خرڅه کړه. نو مطلب مې دا و دوستانو چې کوم سړی یې چې ما سره پیسې نشته دي، آیا زه دا کاروبار د څو نه ونیسئ څو روپو پورې شروع کولی شم؟ توله خو ما لنډه کړه چې تک کاروبار د 1000 روپو نه هم شروع کولی شي. آیا که تو کې جذبه وي، تو کې یو لګن وي، تو کې یو محنت وي؟ اوس دا ما دوکان ده، سبي زه راغلی یم، ناست یم، ما اوسه پورې یو گا کم نه ده اټینډ کړی، خو مایوسه کېږې به نه. ستر اریز پرته وي، 9-10 ګنټې ټیم وي، دې کې به ته محنت کوې، کوشش به کوې چې شاید ته دوکانونو باندې وګرځې، پراپرټو باندې وګرځې. کیسه مې دې ته پراپرټۍ په لحاظ په دې وکړه چې ابامې پراپرټۍ کې ده او هغه وړکی چې دا روزانه روزي او دا هرې و پراپرټۍ باندې په آفیس باندې دا ګرځي چې آیا تو سره د شای ما نه اخلې که نه وي دې سره واخله. نو والد صاحب من چې کله ته خاتمه شي اخلی یې ته
اور نو دې مطلب می دا و دوستانو چې تاسو خپل کاروبار د 1000 روپو نه سٹارټ کولای شو. څومره تاسو کې چې دا زور وي، 1000 وي، 10000 وي، 15000 وي، 20000، ته چې دا په خ تقریبا 2000-3000 روپو چار کې نو ټول حق وستا ریز چې ډیر نه وي، ډیر نه وي، ټول 1000-1200-1500 روپے ریز بچت ورزيږي. او هم په چند ګنټو کې شروعات کې منم تکلیف دی توی څوک په دینه شای نه اخلي، خو بعد کې چې ته وپیژندای شي په سلو کې به ټول یو کاس ته حواله ملويږي. نینن یو کسان به تو ریجیکټ کوي چې دا شای مونږ نه اخلو، خو یو کاس په نسبت ته ګرځي چې ټول وایي چې ها دا مو ضرورت ته مولای راکا او ټول په پیسې دیر کی. نو دوستانو دا ویډیو ستریږي، تاسو له مو ویلو چې زه به تاسو له خپل دی دکان ولا ویډیو شیر کوم تاسو سره او تاسو له زخایم خپل دکانونه. نو دا وا ان شاء الله د مودي دکانونو ولا ویډیو زه واستم بار نه تاسو را پورا لوکیشن خایم چې د دکانونو مولا لوکیشن څنګه ده او مطلب دا څنګه لیدای شي. ان شاء الله تعالی تاسو له ډیر پسند راشي او په کمنټ کې خپل رائے ضرور وکاو. اور مخله ان شاء الله د بوټونو سیزن روان ده، نن 12 ستمبر ده، نو 12 ستمبر نه بعد ان شاء الله د 25-27-28 ستمبر مانس کې بزه سم پل د کوم وام دکان مو کول کړه ده د پر بزه بوټون روړم او د هول سیل نه بزه تاسو له بقاعده ویډیو کوم چې هول سیل کې شاید څنګه خستای شي، په کوم قیمت باندې خستای شي او تاسو له دا ریټ څنګه پر وتاي شي، هر یو طریقہ بزه ان شاء الله تاسو سره شیر کوم. تاسو بزه می کاروبار طرف مخه موټیویټ کوم چې تاسو کاروبار لرو شو او کاروبار کې یو ان شاء الله خامو نه پاب تاسو وکړو. وزت هم ان شاء الله تاسو له خپل دکانونه خایم چې دکانونه مله بیک گراوند هو تاسو کتای شو، دا فول ویډیو نه ده، لکه مطلب دا دا فول تاسو لنه شي کتای او زه تاسو له ان شاء الله بار نه ویډیو وکم نو تاسو به فول طریقې سره مو دکان وګورئ. دا تاسو کتلای شو مو ولا چې کوم فرنٹ ته پہله دکان دا یې ولا ویډیو دا تاسو سره زه شیر کوم. مطلب مې نو ریسم نه دا، مطلب مې دا چې تاسو موټیویټ شو چې دا کوم مایوس خالق دی دا د کاروبار طرف مخاروشي چې ښه های فای کوالیفاید ډیګری و سره دی وندې په تلاش کې نو ستې جمله بنن جاب ملو شي، نن جاب ملو شي، هغه دور اخوار او زار شي چې عمر نیم غته ورسي خو جاب وتا ملو نشي. نو جاب لټاو، جاب خشای ده، دا زنه جیر جاب یو خشای نه ده، خو مطلب دا بزنس چې ته 10 سال وکه او جاب ته 20 سال وکه کنه نو زین چې بزنس په دې ان شاء الله ته مالا مال کی. دا مو ولا پہله دکان ولا ویډیو دا و زه تاسو له در بام دکان د تخم خو هغه تشته په الحال هغه کې څه شته نه دی، خو به هر حال تاسو سره صرف شیر کولو مطلب دا ده چې ګوره مایوس کېږي بنا چې ته سټپ واخلې، الله پاک په تو په محنت کې به برکت اچوي. دا وګورو دی ولا سیټ اپ مو چې دا لږ چینج کړی دا لایټنګ مې یا پکې نه ده لګولای، نو صرف تاسو سره مطلب مې دا و چې شیر کوم چې دن تاسو وګورو د دوام دکان ده دې والا وګورو دا په قاعده شیټر مې یا بند کړی ده، بل شیټر یا کولاو و، خو بس صرف تاسو سره خایم چې تاسو وګورو چې کوم کاس چې کاروبار طرف مخه راتلل غوړي هغه دپاره ما دا مشوره ده چې اینی ټایم راتلی شي، مشورات څوک اخلي اخستای شي. مول دکان ده په کی ډی کې المنصور پلازا ده، بالکل ایجوکیشن ده
دوستانو دا تاسو وکتلو چې ما کوم دکانونه وو تاسو سره ما شیر کړلو و مې د تخالو به قاعده په ویډیو کو بیکګراوند کې تاسو له ټولې چپلې کټای شي دا مو پهله دکان ده اور دا چې کوم ده د دوام دکان ده خدای خولی ده انشاءالله و تعالی زب تاسو سره نوی نوی ویډیوګانې په دې موبایل سکرین باندې شیر کوم او د خلکو ول خپل ایکسپیرینس په شیر کوم انشاءالله او زب یو نوی ویډیو سره مو چې کوم دوام دکان ده تاسو له مو ویلی وو اغا افریدی کاسمیټکس اور ګارمنټس په هغه باندې ده نو ان شاء الله هغه والا ویډیو به زه تاسو سره ډیر زر شیر کوم دای مو چوټو ده کتای شو ورور مې دا وډکه دام را سره وی سکولای غنن چوټی ده نو دام مې ان شاء الله دورا ټرین کړ چې سکول نه فارغیږي نو ان شاء الله د دې لپاره به کاروبار داسې فیلډ راغلی وي چې دا به مونږ پکې ان شاء الله خطا کړاوي نو مولا راکو اجازه ان شاء الله نوی ویډیو سره به تاسو سره حاضرېږم او السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.